پر رحم وک غټه قدوه د مسلمانانو لپاره او غټه نمونه د مسلمانانو لپاره هغه زمونږ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله تعالی په قران کې دا خبره کړی لري لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه یقینا الله تعالی او استاس لپاره په دې پیغمبر کې یو خيسته نمونه پرته ده او د استاس لپاره خيسته قدوه ده خو مې زیدي خپل کتونکو ته د یو فایده ذکر کومه چې دا هغه وخت ته پوری ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خپل قدوونی شی جوړول چې سو پوری پتاه کې دری خبري نه ای او غ دری خبري الله سبحانه وتعالى په دغه آیت کې ذکر کړی دی لیمن کان یرجول الله والیوم الاخر و ذکر الله کثیره هغه سره چې الله سبحانه وتعالى د ملاقات په دری خبره باندې یقیني چې زموږ به د الله سره ملاقات کیږي ځکه الله ته مخامخ کیګم اخرت دا ورځ به راځي د یو مخبره ده اخرت کې به حساب کتابي او به دری مخبره درې کم مسلمان در رب العالمین ذکر ډیر کوي ولله ډیر یادې د نړۍ دی مسلمان تعالی سبحانه تعالی توفیق ورکې د خبرې چې د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شي د رسول صلی الله علیه وسلم مبارکي خبرې کول د دومره غټ باب دی او دومره غټه موجوده چې د په کلو نو خاتمه یږي خو دې سره د دومره دې چې ارغان خبر سره دو کې سرسری خبره وک نو کده رسول الله صلي الله عليه وسلم مبارکي شروع کې چاغه سنگ زمو قدوه ده هغه سکړې د سنې د کړي دغه رسول الله صم کامل سیرت بیان ولغواړي خو صرف اسي موږ اشاره وک رسول الله صلي الله عليه وسلم زمو د لپاره قدوه ده په عبادتو کې رسول الله صلي الله عليه وسلم زمو د لپاره قدوه ده په نست پاس ته کې رسول الله صم زمو د لپاره یو خيست نمونه ده په غمو خادي کې رسول الله صلي الله عليه وسلم زمو د لپاره نمونه ده د الف نه د یا پوری چې څومره ژوند ده دغه موږ در رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې تیرو او مسلمان د هغه وخت پوري نشي کامیابې دي او د هغه وخت پوري جنت ته نشي تله چې سو پوري د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عمل نه کړي ځکه علماي کرام دا دوه شرایط ذکر کړي د نه کامل د قبلې دوه پارو د علماي کرام ناسې اولنې شرط اخلاص چې د عمل د الله سبحانه تعالی لپاره او دویم شرط چې د عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې او شي سره دې کما سپخین منځو کو خالص لپاره د رضا لپاره سپخین منځو کو خو پینځه رکعتو کو صرف د یو الله د لپاره د عبادت کو خو پینځه رکعتو کو ټول علماء بو تداوی بلک ټول عوام مسلمانان بو تم دوي چې ستاسو صحیح نه دا باطل و جده چې ستاسو صحیح نه دا شرط مګی شتي چې د الله د لپاره خو مرص په دې کې داری چې د عمل د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه نه ده زه ټول مسلمانانو ورونو خواندو له دعوه ورکوما د دې مبارک پروګرام نه د دې مبارک چینل نه چې رضی دی رسول الله علیه وسلم د لار مضبوطه راونیو رضی دی رسول الله علیه وسلم عبادت ته وګورئ چې څنګه عبادت غکړي دي او ماخه طریقه باندې وکړه رضی دی رسول الله وسلم غم خا دې ته وګورو رضی دی رسول وسلم ناس ته پاست ته وګورو او د هر خبر رسول الله وسلم مخ تواجهه کوي دا خدای دې ساتي چې د افراط او د تفرید په منځ کې زموږ د دین الحمدلله د وسطیت دین دی زمږ د دین چیرې دا منهج دا منځنۍ ده نه بکی غلوشتې افراط او تفرید په منځ کې زمږ د مسله روانه ده نو بس خلک دي چې زمږ په دې ملکونو کې چې اغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دومره مینا کوي چې رسول الله لې اغه مقام کم چې الله ور کړی د غین او لزیت مقام ور کړې او هغه دي چې رسول سره اوچت کړې د الله درجه یې ته رسولې موږ د رسول سره محبت کوو خدای محبت هم په حدود کې دن نه کوي او دا خبر مخې تراله دا علماء کرام په ټول د قدوات مبارکي خبري کوي د دې ټول سرزم محبت ته او ټول زمنګ د سر تاجونی خدمت مراده چاغه مقام ولور کوم چې د رب العالمین ورکه د غین ولزیات مقام نشور کوله رسول الله صلی الله علیه وسلم له د پیغمبري مقام بورکه هغه به الله مقام ته نرسې رسول صلی الله علیه وسلم بیا د امتي مقام نه ورکه د باز خلک بیر دی په عکس باندې دی باز خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله درجهت رسوله باز ول د عام امتی مقامر کړي د امتی خبره ذکر داغه په مخ کې بیان کړي شي د مولای سیب خبره ذکر بیان کړي شي نه د مولای سیب خبره او د مولانا سیب خبره او د مبتی سیب خبره هغه دسی غنی ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده تبو ته تب په مقابله کې د رسول الله خبره ذکر کړي ک د وی ول د مولای سیب خطا شې ورس وی ول مولانا سیب نه پوئی من غووي رسول صلی الله علیه وسلم وعام امتی مګنه رسول وسلم د دې امت سردار دی